باطل فرقو بندی دی جوڑ زلزلی دی مفتی ندیم استاد سی جذبی دی مفتی ندیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث پوری دعوت جواب دعوت پاوی تنقیحات پورا تفصیلات ذکر شو. دین پس راجو دلائل دا اہل سنت والجماعت دلائل زیاد تھی و قرآن مجید نباد ودری دلائل ذکر کو بیوا حدیث مبارکو تلاڑ شو. تاسو که دلائل پا تفصیل سر غواړی زمون دا مناظره لستون حاصل که انشاءاللہ. دلیل نمبر 1 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولا تقولوا او موئی تاسو لمن اغچاتا یقتلو فی سبیل اللہ چه قتل بیشی پلارد اللہ کی امواتن صورت موئی هم امواتن چه دی امردی بل احیاؤن بلکی جوندی بل هم احیاؤن بلکی دیو جوندی دی ولیکن لا تشعرون لیکن تاسو بنا پوئے گئی. دویم دلیل ولا تحسبن الذین گمان مکوی پاغچا باندی قتلو چه قتل لیشوی فی سبیل اللہ پلا رضا اللہ کی امواتن سا گمان پی مکوی دا مڑو یعنی دا گمان مکوی چه مردی عقیدہ خلری خبر ادا ذہن تم مراولی پا خیال تم مراولی بل احیاؤن بلکی جوندی دی ولیکن لا تشعرون لیکن بل احیاؤن بلکی جوندی دی عند ربهم یرزقون اللہ جوندی کو رزق کری خوراک ضرورتی ورتا نو اللہ فرمائی بل احیاؤن بلکی جوندی دی عند ربهم یرزقون دا رب دا طرف نور رزق ورکولیش. توجہ وکیمات دی آیات یو بوضاحت کو اول نمبر دویم نمبر بے استدلال ذکر کو توجہ کی بات. اول نمبر بے استدلال ذکر کب چلو دی آیات کی دی دوارا آیاتنا دا شہداء و حیات ثابت دے پا عبارت النس سرا او دا نبی علیہ السلام حیات ورنا حاصل دے پا عبارت النس سرا ہم او پا دلالت النس سرا ہم ذکر چی نبی علیہ السلام نبی ہم دے او شہید ہم دے. ذکر چی نبی علیہ السلام نبی ہم دے او شہید نو پا عبارت النس سرا کو خبر اختیارا دا پا دلالت النس سرا ثابت دے پتی طریقے سرا چی شہداؤ تا دا درجہ میں لو شویدہ دا خصوصی حیات خصوصی امتیاز دا درجہ شہداؤ تا حاصل شویدہ انبیائی کرامو دا نبی علیہ السلام دا تابیداری دا وجن دلتے بخبر صرف نبی علیہ السلام تا کچھ کہے تو نبی موضوع نبی شہید تا شہداؤ تا دا درجہ حاصل شویدہ دا نبی علیہ السلام دا اتباع تابیداری دا وجن نو ہر کل چی شہداء جو اندیری دا غوید حال دارے نبی علیہ السلام با طریقے اولاد سر جو اندری لیکن مثال ادا دے ستورو ترنا حاصل دا نور دا وجنا ستورو رنا مستفاد دا نور دا وجنا دا نورنا و ستورو تے سڑے دا شپی گوری دا دمر رنا کئی نو نور خوب پترق اولاد سر دینا زیادہ رنا کئی نو چی دیش واداو تا حیات حاصل دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اتباع دا وجنا چی دا جوندی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بردیون کامل اکمل حیات پترق اولاد سر حاصل ہوئی. سمجھ گئی؟ عبارت النس دلالت النس ہم ہوا ای کی تفصیل دا دے سنگ چی عبارت النس قطعی دا کسی دلالت النس ہم قطعی تاسو گو رہی عبارت النس دیتا وی لکی دا کم صد پارا چی کلام ہو چلولیش دلالت النس دیتا وی لکی چی ردی دا پارا کلام خو چلولیش ردی دا پارا نہیں لیکن دا تی خود بخود مفہوم زین تراش لیکن تا نظر وقت چوت ہوئی کو تبرا نظر وکو رزق دغه صورت اسمان تا ستوري د شپې د ورځې دی بر اسمان ته نظر وکو ورځ خپل په نظر راغله زه په دې ورځ د خپل په نظر راغله نو ستاسو نظر څه تول سره پاره اسمان د بار ورځ په کوم راغله نو د اسمان د پاره د نظر څه تول عبارت النص او د ورځې په نظر راتل د پس سره شو دلالت النص. یا بل مثال واخله لا تقل لهما اف مور پلار تا اوف لفظ موائی نو مور پلار تا اوف لفظ ویل ثابت تیر قرآن مجیدی حرمت ثابت تیر قرآن مجید نا پی عبارت النص سرا او مور پلار تا تکلیف ورکول کنزل کول بدرد ویل هر آغا سیز
چې مور ته پلار ته نقصان نه شي هغه دي ثابت دي په دلالت النص سمجھ گئی زه بیا ووایم د دې دواړه آیاتونو نه در یا الله د دې دواړه آیاتونو نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم من دا شعر تاسو ناکام دی د دې دواړه آیاتونو نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شهدا او حیات ثابت دی په عبارت النص سره او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام حیات ته ثابت دی په عبارت النص سره هم او په دلالت النص سره هم ځکه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام شهید هم دی او نبی هم دی او په دلالت النص سره په دې طریقې سره چې چون کې شهدا او تدا درجه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اتباع او تابعداري د وجنه ملاو ده نو هر کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هر کله چې دی ژوند دي دا امتیاز ور تحصیل له ژوند دي حیات کا ور تحصیل له نو د چارو وجنه چې ور تحصیل له رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقې اولاد سره په کامل اکمل حیات تر ژوند دی حیات وای لکه مثال استورو ترنا حاصل در نور د وجنه څنګه چې نور نه چارس کیږي اوس چې استوري دومره زیات رڼا کوي نو ښکاره خبره ده چې نور په طریقې اولاد سره دینه زیات رڼا کوي سمجھ گئے عبارتونه تلتونه څنګه پیژاندو کنه پیږي دویمه خبره ماته ووري دویمه خبره وضاحت د آیات ده د دواړه آیاتونه د شهید په جسمانی حیات باندې دال دي څنګه څنګه الله رب العالمین پر ولا تقولوا لمن يقتل تاسو مو ای لمن اغه چاته یقتلوا چې قتل شي خطو جو کوي وربه ونه پیږي تاسو مو ای اغه چاته الحمدلله چې قتل کړي څه شي صورت موای مړه صورت موای تاسو هغه چاته مړموي په چا باندې چې فعل د قتل وارد شوی نو فعل د قتل په چا وارد دي میدان جهاد کې څوک جنگيږي اسمه انصاری ګولۍ په کم لګيږي اسمه انصاری پتور کم لګيږي روح لګيږي په ګولۍ پتور لګيږي جسم مثالی میدان جهاد ترازی په ګولۍ لګيږي په غشو تیر لګيږي پتور لګيږي په کم فرد باندې چې قتل واردېږي الله هغه ته دا میت ویلونه منو فرمایي او غزه د جسم نو دا حیات په صراحت سره دلالت کوي په دې چې شهید حیات جسمانی حیات دی خبر پیږي کړه د خړګړ ګوري د ما یقین نه لګي پیږي قسم دې خوري چې به شي دا له وضاحت ورته ولي کوم دلته شاید چې نه لیکل شوی دا دغه ولا خبره خو لګي دغه کله کافي کې ځان سره ولي کوي دا څنګه کیږي یار زي اللي بيقول لك الشاب تقلش هو استدلال دي دوانو آیتونو نه د شهداو آیات په عبارت د شهداو حیات په عبارت النص سره او د نبی علیہ السلام حیات په عبارت النص او په دلالت النص دوانو سره معلومیږي ځکه چې نبی علیہ السلام هم نبی دی او هم شهید دی چونکه شهداو ته دا حیات حاصل شوی دی د نبی علیہ السلام د تابعداري د وجنه نو چې هر کله شهیدانو ته دا درجه حاصل ده یعنی هغه ژوند دي نو نبی علیہ السلام ته په طریقې اولاد سره حاصل وي د په طریقې اولا یعنی کامل یعنی په اکمل حیات حاصل وي لکه څنګه چې ستورو ته رڼا حاصل ده د نور د وجنه نو چې هر کله ستوري داسې رڼا ورکوي نو نور په طریقې اولاد سره رڼا ورکوي وضاحت په دې دوانو آیتونو کې هغه چاته د میت ویلو نه منع شوې ده چې په هغه باندې فعل د قتل وارد شوی وي او دا خو ښکاره خبره ده چې فعل د قتل په جسم عنصري واردېږي نه په جسد مثالي واردېږي او نه په روح باندې لہذا د دې نه معلومه شوه چې د شهید حیات جسماني دی ورې مناسب ګولۍ چې دا په جسم مثالي نه لګيږي بلکې په چا لګيږي جسم عنصري باندې لګيږي په چا لګيږي جسم عنصري باندې په غشو باندې هم دقه لګېدو دې لاندې مصبر نمبر 35 باندې تاسو وګورئ قاضي شوکانی لیکي ورد النص في كتاب الله في حق الشهداء
وارد دینس په کتاب د الله کې باغ د شهداو کې انهم احیا ان چې بشک دی ژوند دي یرزقون رزق ورته ملاویږي وان الحیات فیهم متعلقه بالجسد او بشک حیات په دیو کې تعلق لري د جسم سره په کیف بالانبیاء مسترنګ به انبیاء والمرسلین انبیاء راغه د خامه قردین اولا ورنین لو تر جلتین 211 مخکلال شي همدغه استدلال په صفحه نمبر 303 په صفحه نمبر تاسو د څومره صفحه 36 صفحه تلال شي په دې برمون حواله لیکلي دي د استدلال تفسیری مدارج جلد 162 ابي حیات صفحه نمبر 5 د څومره ده معارف القرآن جلد 1 صفحه 343 مولانا نبی صفحه نمبر 42 43 وغیرہ بیان القرآن جلد بر ابي حیات صفحه نمبر 143 ده 42 43 بیان القرآن د مولانا استانی سے مولانا جلد صفحه 78 تفسیر اقانی صفحه 518 مسلم شریف نووی شرح مسلم جلد صفحه 94 زرقانی جلد 3 صفحه 233 طبقات شافعیه جلد 2 صفحه 233 ټول لیکل دي د استدلال حتی چې دغه استدلال د پنځبریانو شیخ القرآن لاندې وګوري په دغه سبب باندې شیخ القرآن د پنځبریانو شیخ القرآن رئیس المفسرین زبدة الموحدین علامة الزمان شیخ القرآن قاضی شمس الدین د القابات دی ورکړي دي د خپل کتاب مسالک العلماء فی حیات الانبیاء 52 کې لیکلي دي وې د شهدا او حیات په عبارت النص سره ثابت دي او انبیاء کرامو په دلالت النص سره ثابت دي هم تسلیم کړي او دلالت النص د عبارت النص په شان قطعی کما فی کتب الاصول لاندې مناسبون یو بل خبره مخکې وکړه چې نبی علیہ السلام شهید هم دی نبی علیہ السلام لاندې دوه روایت مونږ په دې باندې نقل کړی دی او نظر ورته وګورئ په دغه صفه عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمایي کان نبی صلی الله علیه وسلم او رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول فی مرضی الذی چې فرمایل به مرض پلاغه کې ما تفی چوبات شوی دی پای کې یا عائشہ تو عائشہ رضی اللہ عنها ما ازال اجد علم الطعام همیشه هم چې به مزم محسوسوم درد خوراک الذي اكلت بخیبر چې ما خورلو په خیبر کې فهذا اوان وجدت انقطاع بری من ذلك السم زما محسوسوم چې کټکی دا زما د سا ولا رګ د غزهرو د وجنه بخاری جلد 219 وخت برابر خیبر کې چې کمزار رسول الله صلی الله علیه وسلم خړلیو سونونه کړی وي یو ثابت وو پاتو کوم زنانه چې دعوت کړو يهودي نه وکي روایت درته یاد ده علم غیب حاضر ناظر کې اندر تین چلا روایت ابو داود سری پاور سره تفصیل انداش هغه محسوسی کې ماته نبی صلی الله علیه وسلم وفات به ردی وجنه شوی وفات شو دویم حدیث ابن مسعود رضی الله فرمایي چې زنه پیر قسم وخرم چې نبی صلی الله علیه وسلم قتل النبي صلی الله علیه وسلم قتل کړی شوی دی احب الی خو خدماته من اهلک تدې خبرنا من اهلک ور دې خبرنا چې قسم وخرمه واهره یوزل انه لم يقتل رسول الله صلی الله علیه وسلم قتل شوی لاندې بسرل توران شوی دی لاندې بسری وذلك ان الله تعالی اتخذه نبيا ځکه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام الله نبیم جوړ کړی دی اتخذه شهیدن او شهیدن جوړ کړی دی حواله مستدرک جلد نمبر 2 صفحه نمبر 58 مناسب دا اصل کی خبره متفقون علیه ده ورنه په دې ګڼي دلایل راغونډې دي شو سب ګڼ حدیث کتابونو کې قربان دي حواله په دې باندې راځم کېږي شي په دې پوه شوي دا ما به خبره مختصر لته ان شاء الله ورځ پوه شوي وي ما خبر درنه کډوډه نشي ما دیو جنا اختصار سره کړ خبره اوس راځو دینه پس اعتراضات جوابات وي توجه وکړئ ما وې دي اولنی آیات نه معلومی یا مليانو توجه وکړئ دا اولنی آیات نه معلومیږي ولکن لا تشعرون دینه معلومیږي چې دا آیات جسد تر نه دی حاصل دا صرف روح ترې صرف جسدی مثالی او روح ترې جسدی اون سری پدې کې نه دی شریک ولی دلیل سره ولکن لا تشعرون راغله ده معنی کې ولکن لا تشعرون دا څنګه معلومه شو هغه تخپل هم پته نه یو بس منځبر کې هم دغه شی ورکول عثمانانو دغه شی ورکول په ګران ته نور نه پوي څنګه توجه وکړئ ولکن لا تشعرون دا د جمع مذکر حاضر سی غره ده جمع تاسو په نه پويږي
ولکن لا یشعرون نه ده چې دیو په خپل حیات نه پوهیږي. د جمع مذکر غایب څخه نه ده مناسب، بلکې رسې څخه جمع مذکر حاضر تاسو په نه پوهیږئ. که ولکن لا یشعرون راغلی وی بیا دیو اعتراض صحیح و چې دیو شهیدان په خپل حیات باندې نه پوهیږي، ناقص حیات ده. خو نه ولکن لا تشعرون وی لغوی حیات کامل له صحیح ده، تاسو ور باندې نه پوهیږئ. تاسو نه شمه شعور ویل کی ادراک بالحواس تا ستا حواس خمسه ظاهره سترګو سره اوسې لیدل، وګونو سره اوریدل، یعنی په سترګو سره تاسو هغه نشئ لیدئ، نشئ محسوسولی د هغوی حیات، ځکه چې هغه د عالم برزخ سره تعلق ساتي، د ایمان بالغیب سره تعلق ساتي، ایمان بال لیدئ نشئ تاسو. زه به یو مثال درکم، یو ولکن لا یشعرون، یو ولکن لا تشعرون. دا زما په لاس ګړی د ګورې انسې ښکاري درته، ما ته ښکاري اوس پکې 14 منټه 12 بجې دي، 1 اکتوبر دی زما په ګړی کې ما سره. اوس دا د ټایم او تاریخ کتو دپاره څه د دې لپاره 2 څیزونه ضروري دي. یو دا چې په ګړی کې سیل هم شته دی کار کوي، یو دا چې په ګړی کې سیل شته دی کار کوي، یعنې په ګړی کې حیات شته دی. دویم زمان نظرم شته دی، که زمان نظرم په سترګو کې شته دی زه یم او په ګړی کې دلته دغه هم شته دی مناسب سیل هم شته دی، نو بیا په نظر راځي. خو یو صورت دا دی په دې کې چې په ګړی کې سیل نشته دی نو انسې پکې په نظر نه راځي. بل صورت دا دی چې په ګړی کې سیل شته دی خو زما سترګو ته تیاره ده، زما سترګو سره رڼا نشته دی چې دا وګورم. په دواړو کې فرق دی چې په دې ګړی کې سیل نه وی دا د ګړی عیب شو، دا په ژوند کې عیب شو، چې زما په سترګو کې د لیدو طاقت نه دا زما سترګو د عیب شو، د نظر عیب شو، دا د ګړی عیب و. همدغه مثال دی د شهید په حیات کې عیب نشته دی، عیب په څه کې دی زمونږ په سترګو کې دی چې مونږ په دې نظر سره هغه نه شو لیدی، نه شو محسوسولی په دې شعور سره. مونږ ادراک بالحواس د دغې نه شو کولی چې دا د ایمان بالغیب سره تعلق ساتي، برزخ طرف ته رخصت اخیستی دی. یار کې نه پوهېږئ نو ولکن لا تشعرون داخل دی، تاسو په دغه سترګو کې ستاسو کمی دی، او یشعرون به داخل دی په دې کې چې ګړۍ کې سیل نشته دی، ژوند نشته دی. نو الله وفرمایي ولکن لا تشعرون، خبره واضح کړه چې هغه ژوندي دي، تاسو یې نشئ محسوسولی. او دویمه خبره دا ده ولکن لا تشعرون چې دی دا په حیات جسمانی باندې دلالت کوي. څنګه که حیات صرف د روح ومنلی شي او حیات صرف د جسدي مثالي او د روح دپاره ومنلی شي، نو بیا خو ښکاره خبر ده هغه څوک هم لیدی شي په نظر، هغوسې هم نشي لیدی. خو ولکن لا تشعرون اله کېدی شي چې ژوند ستر دی جسم دپاره دی ته نه وینې، ته خبره پوه شئ. سوال ته وګورئ اعتراض کول نه یاد کې ولکن لا تشعرون ناغلی دی نه معلومېږي چې روح ژوندی دی، جسم لا حیات نشته دی. جواب دې ځای کې لفظ د تشعرون ناغلی دی د جمع مذکر حاضر څخه ده، یعنې ای مؤمنانو تاسو د هغوی په حیات باندې نه پوهېږئ. یشعرون یعنې د جمع مذکر غایب څخه نه ده راغلي، که چېرته یشعرون راغلی وی نو بیا به ستاسو اعتراض او استدلال څه وی، یعنې مطلب به دا وی چې شهیدان په خپله حیات نه پوهېږي. انسانانو سمجھ ته نه راتلل دې خبرې ته مستلزم نه دي چې هغه به ژوندي هم نه وي، ورنه د فرشتو جناتو د حیات نه انکار کول لازم شي، ځکه چې جنات او ملائک ژوندي دي لیکن د هغوی حیات هم په ولکن لا تشعرون کې داخلي. جنات یې نه تاسو، ملائک یې نه ولکن لا تشعرون کې رسمان هغوی ته حیات نه راځي، او انسانان پې نه پوهېږي او د انسانانو سمجھ کې ځکه نه راځي چې د دنیا هر څیز پانی دی، حتی چې د انسان او د حواس هم پانی دي، او د من نه وروسته حقیقي ژوند شروع کېږي نو په پانی حواس سره د حقیقي ژوند ادراک او مشاهده نشي کېدی. یشعرون او تشعرون دپاره مثال لکه ګړۍ د هغې کې سیلي ګړۍ کار کوي او رڼایي، مونږ هغه ګړۍ وینو چې پلانکې ټایم دی، نو اوس یو صورت دا دی چې ګړۍ کې سیل ختم شي او کار پرېږدي، رڼا نشته دی، سترګې لیدل کوي، خو ګړۍ کې ټایم په نظر نه راځي، ځکه چې ګړۍ کې سیل ختم شو کار نه کوي، نو دا په ولکن لا یشعرون مثال دی. دویم صورت دا دی چې ګړۍ کې سیل شته دی کار کوي خو رڼا ختمه شوه، دې وجې نه هغه ټایم په نظر نه راځي، نو دې ته ویل کېږي ولکن لا تشعرون په ولکن لا تشعرون کې داخل دی. اعتراض نمبر 2 توجه وکړئ، زه اعتراض ته وګورئ په دویم آیات کې لفظ د عند ربهم راغلی دی، یعنې الله سره په جنت کې دی روحونه ژوندي دي، جسم ته قبر کې حیات نه حاصل. اعتراض دا دی دویم آیات کې عند ربهم راغلی دی، منکرین حیات النبی وایي
لکه برګورو موږ یو جواب دا غیدار دی دا عند ربهم تعلق د احیاء سره نشته دی عند رب د یرزقون سره دی تاسو سره دی الله طرف نور تری څنګه ملاوي دویم جواب هغه ته مناسب چې تاسو وايي چې صرف روح ته حیات حاصل هغه په اعلی لین کې راغت ژوند دی نو پرو باندې مر راځي مناسب راځي ور باندې روح ته مېت ویل کی نو چې کوم څه باندې مرګ نه راځي راغی پر حیات ثابتول د تحصیل د حاصل شو اسه شو ودې سمجھ شو دریم نمبر تاسو وايي د عند ربهم معلومی چې په قبر کې ژوند دي نه دي الله سره ژوند دي الہین کې نو موږ وايو قران مجید کې بل راځي ان الدين عند الله الاسلام او پنځ بیرانو انکار وکړي چې دین مونږ ته نه راغله دنیا ته ولې عند لفظ راغله د الله سره دلته نه دی پریدي ورته چې وخت نه اګه دې ته بزور کې شي څلورم جواب دا دی تاسو الله تعالی حاضر ناظر نه غنئ نو چې غنئ الله تعالی حاضر ناظر به تخصیصا ته ولي کوي حاضر ناظر معنی نه پوهیږي زمونه څه وایي د اعتراض جوابات وایي جواب نمبر 1 دا خو اتفاقی خبره ده چې په روح باندې مرګ نه راځي نو بیا د احیا ویل تحصیل د حاصل شو دا رنګ صرف د روح حیات نشي ویل کېدل بلکې دې باندې د موت اطلاق کیږي لکه قران مجید کې راځي کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا ور مناسب صرف د روح په حیات باندې حیات اطلاق قران مجید ورته حیات نه وای موت ورته وای څورته وای کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا سرنګي کوپر کوي تاسو الله باندې او وای تاسو څه او وای تاسو څه بڑا نو د عالمي ازل ارواح نه دي ارواح قران او نه تر اوسه پوری دي مونږ ته پته عمر نه راغله قران هغه عمر سره تعبیر کوي صرف دغه حیات نه ویل شي دویم جواب قران مجید کې راځي ان الدين عند الله الاسلام ايما ماتيانو بیا انکار وکړي او وای چې اسلام خدای الله سره دی مونږ ته دنیا ته نه راغله دریم نمبر جواب آیا تاسو الله حاضر ناظر نه منئ چې د عند ربهم تخصیص صرف د جنت سره کوي د اهل سنت والجماعت عقیده خدا ده چې رب هر وخت هر ځای کې حاضر ناظر دی لہذا دا اعتراض او باطل دی څلورم نمبر جواب د عند ربهم تعلق د احیا سره نه دی بلکې د یرزقون سره دی یعنی د الله د طرف نه دوی ته رزق ملاويږي مناسب دی یو وخت کې یو ماهنامه کې ما کاته هغه ماهنامه چې وا هغه د افغانستان د مجاهدینو انټرویوګانې یو بدولي کمانډرانو یو کمانډرو په کې مناسب دا د روس د وخت مجاهدو مخبل سترګو باندې کتر چالو شهید لایبرری کې ګرځي ان شاء الله نو دې یو ځکه موږ باندې روسان رااله به وسه شو شهیدان کولو او ډېر مردار طریقې سره ډېر په ظلم سره وکړ کو علمون سو ملګری او موږ دی کوی ته ټوپ کو خاطر کیو بل تلار نه و دې ته مور ټوپ سره سرهونه دا وې د مقابله یو د ټینګ په وسه مقابله وو او ډېر ظالمانه مو او دې کوی تم ټوپ کو چلانګ لگایا شل روزو پر علمون کوی کیو حالات چې بر صفا شو بیا راغلو نغور نه تاسو کې صحابي دې زرومن ادارې ولا شای کړو مناسب دې خپل یو رساله راځي کی د اسلام اخبار سره رساله راځي د پرته کې دوه رسالې راځي دې سره نغور نه تاسو کې صحابي ورته مناسب وې کمانډر سردار ته وایا چې 20 ورځې کې تاسو خوراک ښکاک سو دې ورته جواب ورکړي چې شهدا او لاسونه دي کې پراته دي کوي کی او ته په ټیم باندې اعلی قسم غیب او خوراکونه راتله او به مونږ تم پېښ کولا البته چې کله حالات کنټرول شو والله مونږ تر هغه نه د غیب یو پړوي جوړ کړل په غیره وته مونږ راغلو خدا ضروري نه چرته ته خو دلې شي مناسب ضروري نه ده کله خرق کې حضرت الله تعالی دنیا والا ته مور وخی مونږ نه انکار نه کوو دریم نمبر اعتراض دار وای په حدیث کې راځي چې سواد او ارواح شنو مرغانو په جزورو کې خدای کوي او په جنت کې سیر کې چرته چوغاړي نو ماتي حضرات وای چې دا مرغان د دې لپاره جسمي مثالي ګرځي ادینه معلومی چې دا حیات صرف د ارواح او ساده مثالي سره ثابت دی په قبر کې ساده سره نه حیات نه راځي
توجہ دیو تصویر و تنقیحات جس نے مثالی دی سے ثابت ہے حالانکہ اول خدا حدیث خبر واحد دے دینا عقیدہ نہ ثابت ہے دویم نمبر دار من سے توجہ دیو ویلو جسدی مثالی بس بشکل انسان وی جسدی مثالی بشکل یہ مثالی ویلے کی ماری بشکل انسان وی مثالی اور دلتی کتا سو گو رہی دلتے اس تک ہم روایت پہ دا مارغانو والا پیش کے مارغانو جس مثالی کے مثال داغی پشان انسان کے اوپر رکھ دے مارغو انسان کے پر رکھ نہیں سرے سنگ دا مثالی کرتے اور تگوری جواب نمبر 1 کہ حدیث ہم دا مطلب شکم سے وناتیا نقلی بیا خدا حدیث دا قرآن دا دی آیات دا پارا ناسخ با وگردی ذکر چر آیات نبسرات سر معلومی چر شہید جسم دا آیات حاصل لے حالانکہ حال اللہ وچ دا حدیث خبر واحد دے و خبر واحد دا قرآن دا آیات دا پارا ناسخ نشی جوڑا دے نمبر 2 لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اللہ فرمائی پتاقی سر پیدا کر دے مومن انسان کہ ٹولنا بغست شکل و صورت کی دی مخالفت براشی ذکر چر اللہ فرمائی مومن انسان پخ شکل و صورت کی پیدا کر دے کہ دیر بد صورت انسان ہمشن وغزان دا پارا دا مارغا جسم نا غورا کئی ودا غبر شہید توہین چھے ازاد و اکرام منشی چاگنا انسانی جسم واغز پیشو مارغا جسم مرتور کلیش نمبر 3 دا حدیث دنا مماتیان جسم مثالی ہم نے ثابتی گی ذکر چر مماتیان جسم مثالی اگر جسم انصوری پر مثل لے سنگا چیزیں ازائی پوالی سر تیر شوی دی نمبر 4 دا قرآن مجید دیت نمعلومی چی دا شہید جسم تا آیات حاصل لے او حدیث نمعلومی چی شہید روح تاثیر آیات حاصل لے نمونگ دوار منو انکار دیو نم نکو او مماتیان حدیث بدل طریقے سر منی چی سر دیت انکار لازمی کی توجہ آیات نسا معلوم شوا دا شہید جسمانی حیات آیات نسا معلوم شوا دا شہید او دا دی حدیث نسا معلوم شوا دا شہید روح دا پارا حیات امونگا آیات منو او حیات منو جسمانی روحانی دوار منو او پس بیان پتیس طریقے سر منی چی باقی سر قرآن مجید دا آیات نا انکار لازمی گی نمبر 5 دلیل راج ہے کنا دا راج ابو حنیفہ دا وقت لگا نمبر 5 کہ رماماتیانو والا مطلب ومن لئے شہید روح دا پارا مارغا جسم مثالی جوڑی گی تناسق والا عقیدہ بلازیم شو دار ہندوانو عقیدہ دا کم عقیدہ بلازیم شی تناسق نمبر 6 دا حدیث دا دی دا پارا تفسیر دے اپا دی توجہ کے ماں تصویر خلاص ہوگی دا حدیث تفسیر دے دا قرآن مجید دا آیات دا پارا اپا کمی طریقے سرا دا آیات نا معلوم ہے شہید جسم چھوڑ دے دا حدیث نا معلوم شوا چھ روح تم حیات حاصل لے اگر وہ پدی طریقے سرش اشنا مرغان چی دی دار دیر پار جسم مثالی نہ دے بلکہ دار دیر پار سورلی دا صدا تو شہید جسم قبر کے پروت تے روح ہے اگا سورلی باندی دے سورلی کئی گرزی دغه روح د دې جسم سره تعلق دی دغه روح د دې جسم سره تعلق دی چې هغه تعلق سره د حیات پر تحصیل دی او لذت او خوند او مزه هم محسوسول شي وای شوي دا حدیث د دې آیت لپاره تفسیر دی په دې طریقې سره چې شهید درود لپاره هغه مرغه جسم مثالی نه جوړیږي بلکې سورلی جوړیږي شهید پر هغه مرغه باندې سورلی کوي او خپل جسم سره چې کوم په قبر کې دی هغه سره تعلق لري لکه چې په دنیا کې انسان پجاز یا گاڑی کې سورلی کوي نو څوک دا نه وایي چې دا گاڑی اجاز د پلان کې لپاره چې مثالی دی شیخ التفسیر مولانا ادریس کندیل ویری مولانا لیکلی دي یہ جسم طیور اس روح کے لیے بمنزلہ ایک سواری کی ہے سلی کے لیے لاندے ایک طیارہ کی ہے بیا جس کے ذریعے روح جنت میں اڑ کر سیر و تفریح کر سکے اور یہ روح اس نئے جسم میں مدبر اور متصرف نہیں تاکہ تناسخ کا شبہ ہو اس لیے کہ تناسخ کی حقیقت یہ کہ روح ایک جسم سے جدا ہونے کے بعد دوسرے جسم سے اس طرح متعلق ہو کہ دوسرے جسم میں کوئی اور روح نہ ہو اور یہ روح اس جسم کے نشوونما کا سبب ہو اور یہ روح اس جسم میں مدبر اور متصرف ہو اور ارواح شہداء میں یہ بات نہیں اس لیے کہ جسم طیورے کے ساتھ شہید کے روح کا تعلق ہوا ہے اس جسم طیورے کے روح علیحدہ ہے اور شہید کے روح علیحدہ ہے اور جسم طیورے کے نشوونما اور تدبیر و تصرف کا کوئی تعلق شہید کے روح سے نہیں اس کا تعلق پرندے کے اصل روح سے پرندے کا جسم اور روح علیحدہ ہے اور شہید کا روح علیحدہ ہے اور روح اس میں سوار ہے اور سبز پرندہ ماں اپنے جسم اور اپنی روح کی شہید کے روح کے لیے سواری ہے خوب سمجھ لو ہوش ہوئی مولانا ادریس کندیل مارک القرآن جلد 323 اعتراض نمبر 4 اندرشنو مرغو والا روایت کی راضی
چې روح الله ته وي چې موږ خپل اجزار ته واپس کا نو دینه معلومی چې قیامت نمخ کی د روح یاد جسد تن کی اے مناسب وې دا روح جسم ته وي ارواح الله ته وي یا الله موږ واپس کا اجساد وتا یا الله موږ واپس خپلو نو موږ وایو دا خبرم غلط طرف حدیث باندې دروغ وای حدیث کې دانشتره چې ارواح الله ته وي چې موږ اجساد ته واپس کړي حدیث الفاظ وګورئ جواب نمبر 1 د حدیث الفاظ داري قالوا یا ربي قالوا ويدا شهدا سو کوئی اے رب زمونږه نريد غواړو مونږ ان ترد ارواحنا چې تو واپس کی روحونه زمونږه چې تو واپس کی صاحب نو کدا د روحونو کلام مې به ویلې چې الله مونږ واپس کا یا الله خدا په کې نه دی بلکې څه دی ان ترد ارواحنا چې واپس کا روحونه زمونږ په اچھا دي نه په جسمونو زمونږ کې نو ته به چې دا غوړ جسم کلام نه شنو موږ نه ضرور دی نه صرف د جسم د دواړو دی او اعادت هغه مراد ده کوم چې په دنیا کې او کامل اعاده په کوم سره چې جنگ کې دنیوي ظاهري څه مراد ده څه مراد ده یو قرینه ور باندې دغه شوا دویمه قرینه حدیث وي حتا نقتل فی سبیلک تر دې چې قتل شومږ په لار راستا کې مرتن خو دوباره نو قتل کیږي روح کې جسم روح کې جسم نو کله د روح کلام مې خو به غیر پرده نه سي کیږي چې مون قتل شو حتا نقتل کو به صحیح نشي مولا صدا دویمه قرینه چې دا سوال روح نه کوي دا سوال روح کولای نو ویلې به چې مونږ واپس کړ خپل جسمونو ته او دا یار خدا کلام د چاره د روح او جسد دواړو دی مولا سي دویمه قرینه ور باندې حتا نقتل فی سبیلک شو او دا یاد رونا هغه یاد مراد د جسم په دنیا کې یعنی زموږ روح او جسم دنیا ته واپس کا په دې باندې قرینه حتا نقتل فی سبیلک مرتن اخرى دا اعتراض نمبر 5 امام بیضاوی رحمه الله دی آیات لاندې لیکلي دي چې سواده او حیات روحاني دی جسمانی نه دی مولیانو توجه وکړي وای امام بیضاوی رحمه الله لیکلي چې سواده او حیات روحاني دی جسمانی دلته یو ضابطه یاد وساتئ کله کم مفسر حواله مراشي چې د حیات روحاني نه دی بلکې جسمانی نه دی بلکې څه دی هغه کې د جسم د حیات نه پی نه کوي مناسب اصل صورت درا تراخی د برزخی ژوند د حیات اصل صورت را تراخی ګوره دنیا کې موږ بل ورځو په مقدمه کې دنیا کې جسم غالب وي روح دغه تابع وي جسم غالب وي روح دغه او په برزخ کې روح غالب دی جسم دغه روح تر جسم په ذریعہ جسم تر روح په ذریعہ سره سره رسیږي نو که په دنیا کې څوک وي پولیس سهیل ته جسمانی ریمانډ تور کو روحاني نه ورکړي په دې سره درو نه پکې دې مطلب دا دی دغه سزا کیفیت درته درخی صدرخی ذکرو نه خو بیا دې محسوسول نه شي سره دغه سي هغه روحاني دی جسمانی نه دی یعنی هغه سي جسمانی نه څنګه چې په دنیا کې جسم غالب او روح یار نه پوهیږي دې مطلب دای مناسب په دې باندې کېږي چې نصوص موجود دي البته جواب امام بیضاوی عقیده دار امام بیضاوی مولا مقصد دار چې امام بیضاوی مولا د جسد د حیات نه نه کوي بلکې دې خبرې نه کوي چې قبر ژوندۍ د دنیا ژوندۍ په شان جسمانی نه ده چې جسم اصل وګرځي او روح دغه تابع وګرځي څنګه چې دنیا کې بلکې روح اصل دی او جسم دغه تابع دی او په دې باندې دوه قرینې دي امام بیضاوی مولا د ثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت د آیات لاندې د دې په تفسیر کې دا حدیث نقل کړی تو ادرو فی جسدی یعنی جسد انصری ته حیات هغه تسلیم کړی دی روح تعلق او یادې وسنګ نمبر 2 امام بیضاوی کوي فتکورون لاندې په ترتیب تفسیر کې قول نقل کړی دا قول نقل کړی ثم یحیکم مراد د قبر حیات ته عبارت ادا اول السؤال فی القبور فی القبور یعنی جون دي کول چې سوال لپاره په قبرونو کې امام بیضاوی د ربنا امتنا سنتین وایتنا ذلیلان دي لیکلي دي چې دویم حیات نه مراد هغه حیات ته چې هغه میت په قبر کې ورکول شي فائدہ امام بیضاوی رحمه الله دې جملې په ذکر کول سره د عالم برزخ د جزاء او سزا صحیح صورت خای چل تجسد اصلي اصل نه بلکې روح تابع وي دا هغه زید راحت او تکلیف حالات اولن په جسم باندې نواري دي بلکې اولن پر روح باندې واري دي بیا د روح په واسطه سره جسد تراغي اثر رسي چونکه جسم اصلي او روح دغه تابع وي جسم تراحت یا تکلیف ملاوي اور دې په ذریعہ سره روح تراغي احساس کیږي اس کے څوک وایي
چې پولیسو سهیل منصور له جسماني ریمانډ ورکو سزا یې ورکړه خدای دې درکړي یا جسمانی راحت ورته ورکو دا نوم نه یادوم غم مه کوه نو مطلب یې دا یي نو روحاني سزا یې نه ده ورکړې دې مطلب دا دی چې څومره جسم اصل له ورود هغې تابع دی جسم ته تکلیف ملاو شو د جسم په ذریعه سره د هغې تکلیف روح ته ورسېدو نو څنګه چې د دې سره د روحاني سزا نه پې نه لازمېږي دغه شانتې کړه قبر د زندګۍ په باره کې د چا کول راشي چې هغه روحاني ده جسماني نه ده نو په دې سره جسماني نه پې نه لازمېږي ځکه چې د قایل مقصد دا دی چې هلته روح اصل دی دې ته راحت یا تکلیف ملاوېږي بیا د دې په ذریعې سره جسم ته هغې ته راحت رسېږي په دې پوه شوئ که نه یې پوه شوئ بس نن دومره پوره یې شته یاد کړئ